کم خلک چې د ویښتو غورځېدونه پریشانه وي د هغې دپاره د دنیا د ټول نه غټ ویک تیار کړی شو چې اوږدوالی 2.58 میټر یا 8.6 فټ دی او دا صدا شان ښکاري. که تاسو غواړئ نو په دې کې هر قسم هیر کټ کولی شئ. تاسو فرض کړئ که چېرته دا کس تاسو سره لفټ کې راشي یا د ګاډي سیټ کې او یا د سکوټر په مخکینی سیټ درته کینی. زه که د چا فایده کیږي او که نه، خو د شیمپو کپنو دپاره یو ښه پروډکټ دی او که تاسو یې چا ته ورکول غواړئ نو په کمنټ کې یې منشن کړئ. د پښتو کور د طرفه د امیزنګ فټ سیریز کې هرکلی. یو داسې ویډیو سیریز کم چې موږ د ټولې دنیا نه داسې حیرت انګیز فټ شاملو کم چې به تاسو مخکې نه وي اورېدلي، چې د دې باره کې په معلومېدو به تاسو یو خبره کوئ. اسې خو هندوانو کې په لکونو سیزونو عبادت کیږي او هره ورځ په دې کې د نوي بګوانانو اضافه کیږي، لکه کورونا دیوی او نریندر مودی بګوان. خو تاسو به حیرانه شئ چې په جنوبی هندوستان کې د یو مسلمان پوجا کیږي او هغه هم په ګڼه شمېره چې خلک ورته په قطارونو کې ولاړ وي، او بالکل دلته یې باقاعده د دې یو مندر جوړ کړی دی چې د یو مسلمان مورتی پکې جوړه کړې شوې ده چې د واده د کیک په شان ښکاري. د دې شاته قصه دا ده چې د نن نه 1500 کاله مخکې یو مسلمان د هندوانو ډیر مدد کړی و، نو د دې ځای هندوانو د هغه مورتی جوړه کړه او د هغې پوجه یې شروع کړه او تر ننه پورې یې پوجه شروع ده. دلته خلک غوښه، فروټ او شراب صدقه کوي او ښه بزنس یې روان دی، د بل چا نه، د مندر والا. د دې ویډیو کتو نه پس زموږ پیرانو او د زیارتونو انتظامیه خپل تبلیغي جماعت ورلېږلی دی او د دوی د هدایت کوشش یې شروع کړی دی چې دا خلک د مړو د پوجا نه او د شرک نه باز راشي. پوهیږئ چې زما څه مطلب دی؟ اصل خبره دا ده چې د جهالت نه چرته بونډری وي او نه ساحد. دا په هر فرقه، هر مذهب او هر بونډری نه اخوا بالکل یو شان په نظر راځي. د دې تعلق بل څه سره نه، صرف او صرف جهالت سره دی. په سوشل میډیا باندې یو ویډیو ډیره زیاته خورا او وایرل ده. په دې ویډیو کې یو پیشو د الجیره امام ته د تراوه دوران کې ولي ته وروخیږي او دا په مخ کل کی او بیا واپس راکوشي. دغه دوران کې دغه مولا نه دا د ځان نه لرې کوي او نه یې شړي، بلکې باقاعده د بره خطو لار ورکوي او په ښه اخلاقو ورسره پیش راځي. په ظاهره خو دا وړه شانته ویډیو ده، خو د اسلامي مخالف میډیا د تباهۍ دپاره کافي ده. چرته چې اسلام مخالف تنظیمونه په اربونو روپۍ په ډرامو او فلمونو خرچ کوي چې په دغه ډرامو او فلمونو کې د اسلام بېعزتي وشي او اسلام مذهب د دهشتګر او د وحشي مذهب په طور باندې وښودلی شي. خو دې وړې ویډیو د هغې په ټولو کوششونو اوبه واړولې او دا یې ثابت کړل چې اسلام موږ ته د صرف د انسانانو سره نه، بلکې د ځناورو سره هم د ښه سلوک درس راکړی دی. څنګه چې د فیفا ورلډ کپ په وخت چې کله غیر مذهبه خلکو د قطر د مسلمانانو حسن سلوک او اخلاق ولیدو، نو ډیر خلک د اسلام په اصل معنو پوه شول او ډیرو غیر مذهبو اسلام قبول کړو. داسې دې ویډیو کتو نه پس ډیرو غیر مذهبو د اسلام باره کې ریسرچ شروع کړی دی چې دې سره به هغې د اسلام اصل شکل وویني او اسلام به قبول کړي. او د دې وجه دا ده چې دوی په خپله د ځناورو سره ډیره مینه کوي او د دوی په ملکونو کې هم دا قانون دی، او امام صاحب سره صرف پیشو نه بلکې ماشومان هم ډیره مینه کوي، ځکه چې د دوی په بله ویډیو کې کتلی شئ چې مونځ نه پس ماشومان راځي او ده ته ورغاړې وځي او ده سره مینه کوي. او دا وجه ده چې صرف د اسلامي خبرو په ذریعه د اسلام تبلیغ نه شي کېدی، بلکې د خپل شخصیت او د اخلاقو سره د اسلام اصل تصویر پیش کولی شي، کم چې په نن مسلمانانو کې ډیر کم په نظر راځي. تاسو په خپله سوچ وکړئ که چېرته دا پیشو په پاکستان یا انډیا کې چا سره دا حرکت کړی وي، دا هغې به دا حال و. مارو ہم کو، مارو ہم کو، زندہ مت چھوڑو سالو، ہم کوئی مندر کا گھنٹا ہے کہ کوئی بھی آ کے بجا جاتا ہے. د سمندر بر خطل او جزیری غیبول په ظاهره خو عام خبر اخکاری، خو سائنسدانان د یو داسې جزیری غیبولو حیران کړل کومه چې څه وخته پورې په ګوګل میپ باندې د سینډی ایلینډ په نوم سره موجود وه، خو اچانک چرته غیبه شوه. دا جزیره په زړو نقشو کې هم موجود ده او په ګوګل میپ کې هم، خو ګوګل میپ هر وخت د سټلایټ په ذریعه تصویرونه وباسي. دې وجه نه دا ناممکنه ده چې یو جزیره وینه او ګوګل میپ یې په نقشه وښي. چې د ماهیګیرو نه تپوس وشو چې په دې جزیره کې څه موجود دي، نو د هغې جواب و چې موږ خو دلته جزیره نه ده لیدلې. چې ریسرچ ټیمونو دې باره کې ریسرچ وکړو، نو هغې ته پته ولګیا چې په رښتیا دلته جزیره نشته او نه یې په اوبو کې څه آثار شته.
نو دل دا سوال دا پیدا کیږي چې آخر دومره غټه جزیره لاړه کم خوا اسمان ته اوچاته شوه او کوزمکې وخوړه. دې وجې نه د دې جزیرې نوم په ګوسټ آیلینډ یعنی د پیریانو په جزیره باندې مشهور شو. تر ننه پورې ماهرین حیرانه چې آخر دا ممکنه څنګه شوه، خو د دې جواب هیچ چا سره هم نشته. که تاسو هم د سفر دپاره ګوګل میپ استعمالوئ نو ستاسو دپاره غټه خوشخبري ده چې په ګوګل میپ کې یو نوی اپډیټ راتلو والی دی چې په دې ایپ کې په کیمره کولاولو باندې به دا هغه ځای پیژني او تاسو به د کیمرې په مدد سره خپل منزل طرف ته ګایډ کوي. د کیمرې په کولاولو باندې به تاسو ته رهنمایي درکوي چې ته اوس کم ځای ولاړې او کم خوا به ځي او ستا خواته دا بیلډنګز د څه مقصد دپاره دي. او که تاسو ته بیا هم څه مشکل پیښیږي نو ستاسو مخې ته به یو لومبړه راشي او هغه به تاسو نه مخکې وي او تاسو به ورپسې او هغه به تاسو مقرره ځای ته رسئ. ګوګل دې نوي فیچر ته ورچوال پوزیشننګ سیسټم نوم ورکړی دی، کوم چې به د وخت او تصویر په مدد سره په ډېر لږ وخت کې تاسو خپل منزل ته رسوي او دا به ستاسو لپاره ډېر مددګار ثابتېږي. څه د کمال آیډیا ده، دا کنه امیزي. رسم او رواج په دنیا کې څنګه پیدا کیږي؟ دې لپاره ساینسدانانو یو اکسپریمنټ وکړو. دې اکسپریمنټ کې دوی 15 شادوګانې واغستې. دې شادوګانو سره یو پوړی ولګوله او د دې د پاسه یې کیلې کېښودې. کله چې به شادوګان د کیلو راخیستو دپاره بره ختلې نو ریسرچرز به په دوی باندې یخې اوبه راپرېښودلې. کله چې به هم یو شادو ختله نو دوی به بیا هم دغه رنګې اوبه راپرېښودلې. ورو ورو ټولو شادوګانو ته پته ولګېده چې په بره ختو کې نقصان دی، ځکه چې مونږ کله بره خیجو نو بره نه یخې اوبه په مونږ راغورځېږي. دې نه پس چې به کله هم یو شادو بره ختله نو دې ټولو به لاندې راغورځوله او ښه به یې ترابوله. اوس ریسرچر دوی نه یو شادو وباسله او یو نوی شادو یې دلته رادننه کړه چې هغې ته هیڅ هم پته نه وه چې دلته څه روان دي. کله چې دغه شادو کیلې ولیدي نو هغې پسې بره ورختله، نو دې څلور شادوګانو لاندې راغوزار کړه او ښه یې ودربوله. په دا ټایم ریسرچر هم په دې دي اوبه نوې رابرېښې، خو د هغې نه باوجود هم دا شادو دوی راوغورځوله او ښه یې ودربوله. کله چې دوباره دې شادو داسې کوشش وکړو نو دې دې بیا راوغورځوله او بیا یې ښه ودربوله، چې دې سره دې ته پته ولګېده چې بره ختو کې نقصان دی او په بره ختو باندې وهل وي. خو د دې شاته وجه څه ده، دته هیڅ پته نه وه، خو بس صرف ورته دومره پته وه چې دا کار به نه کوي او نه به بل څوک دې کار ته پرېږدي. داسې به ساینسدانانو یو یو شادو بدلوله او دغسې ټولې نوې شادوګانې شوې. خو دې خبرې ریسرچر حیرانه کړل چې دې څلورو شادوګانو کې یو شادو هم د بره ختو کوشش ونه کړ او کوم چې به نوی شادو راتلو نو دوی به راکوزولو او ښه به یې دربولو. یعنی د خامخا یو تومپرستي په دوی کې ډیولپ شوه او دوی به دا راروان نسل کې هم منتقل کوي. دغسې په انسانانو کې چې د خپلو مشرانو نه اورو چې داسې به نه کوي او دا به کوي، خو د دې وجه څه ده او دا ولې، دا چاته هم پته نه وي. دغسې عجیبه رسمونه او رواجونه جنم اخلي او د زمانو نسلونو ته منتقل کیږي، او د دې جواب صرف دا وي چې زموږ مشرانو داسې کړي وو نو مونږ هم داسې کوو. شادو خو ځه ځناور دی، خو انسان کو هم سوال ونه کړي او د خپل عقل استعمال ونه کړي نو بیا په انسان او ځناور کې څه فرق پاتې شو؟ یو ځل په دې ضرور سوچ وکړئ. د نن دا ویډیو تر دې و تاسو ته په دې کې کم فیکټ ښکاره شو کمنټ کې د خپلې رائے اظهار ضرور وکړئ. ملاویږو به بیا تر هغې د خپل ځان او د خپلو خپلوانو خیال ساتئ. د الله په امان.